Bismillahir Rahmanir Rahim. Razu the MS Office does declare the WinWord program insert menu ta. Aw pa insert menu ke pathir class ki hum mugiwan da zabahs kadai hu che da bahs mauzu z mugwa detain time aw da hagi tar sang quick parts aw object. Nan chi mug puko mauzu bane bahs kawu haga equation aw symbol di. Da dwala dir muhim commandu na di especially permits aw paryazi ke hamdaranga engineering ke aur nadi raziyata istifada ki us zara zama simple daltana chikala pa di equation bani mo click waku mukhtalif qisma built in aradariyazi aw the engineering formula dalta maujoodi simple mukawale shu aga am daltana sanga ku istifada kru no kachar ta zara shama دادی د پاره چې دغه فرمولی استفاده کوم یا پر مثال تاسو یو سوال ځان سره لیکلای دا سیمپل کوېشن تاسو لیکلای دا او هغه کوېشن ته تاسو څه شی راوړی دا فرمولا راوړی پر مثال مساحت څنګه دا تاسو پیدا کوئ ته سرکل چې کوم هغه مساحت دا هغه تاسو فایند اوټ کوئ نو دا غي د پاره کچر ته تاسو دا فرمولا خپل لیکي مې به تاسو د پاره یو اندازه ستون منشي نو ښه طریقه دا ده چې سیمپل زرا شم دلته نه انزرټ مینیو ته او په انزرټ کې بیا چرته دا دلتا ایکویشن ته لاست ون چې ښکاری ایکویشن په دې غشي چې کله کلیک وکړو دا وګوره دا مغې دایرې څنګه ده مساحت ده د دایرې مساحت د پاره وګوري سوال مو اټومیټیکلی لیکلی ده او سوال مو لیکلی ده مګر د هغې چې هغه فرموله ده هغه په دې ځای کې څنګه شوه موږ ور سره ولیکله تاسو وګورئ دلته دا فرموله چې کله موږ ولیکو دا درې نوو باندې څنګه ده موږ ته دلته شو کیږي چې یو ته پروفیشنل وایي بل ته لینیر وایي او بل ته څه وایي نارمل ټیکسټ وایي اوس تاسو دې فرمولې ته وګورئ زه راځم همدارنګه یوه بله فرموله هم سمپل ځان سره دلته نه زه راوړم نو د دې دپاره چې بله فرموله هم راوړم همدارنګه زه انزرټ مینیو له راځم او په انزرټ کې ایکویشن له راځم او په ایکویشن کې فرضي مثال زه دا فرموله څنګه یوز کوم تاسو وګورئ دلته درې آپشنونه موږ سره اوس بای ډیفالټ موجود دي چې یو ته پروفیشنل بل ته لینیر او بل ته نارمل ټیکسټ وایي فرق به دې ما بین کې شته بای ډیفالټ چې کله دا فرموله راشي دا د پروفیشنل په شکل باندې وي ښکاري څه کوم تغیرات پکې نه راځي خو که چېرته زه وغواړم چې همدا فرموله دې لینیر شکل ته راشي تاسو وګورئ چې کله زه کلیک کوم دا فرموله څنګه شي لینیر شکل ته راغله او که پر دې مثال زه وغواړم چې دا بیرته ګوره پروفیشنل شکل ته راشي بیرته پروفیشنل شکل ته راغله همدارنګه بیا وغواړم چې دا لینیر شکل ته راشي او که وغواړم چې نارمل ټیکس ته راشي نو دا هغه نارمل ټیکس څنګه ده پرمټ ده همدارنګه که چېرته زه په دې غشي باندې دلته کلیک وکړم ډیفرنټ ټایپ اکویشن او معادلې څنګه دي موږ سره دلته هم راتللی شي نو چې هر یو ستاسو ریکوایرډ وي هغه له همدغه ځای نه یوز کولی او استعمالولی شي اوس زه وایم پر مثال دغه د جمع علامې په ځای باندې په اصطلاح باندې ما ته جمع او منفي دواړه ګډ راشي تاسو وګورئ دلته دا سمبولونه ټول موږ سره څنګه دي موجود دي چې هر یو ستاسو ریکوایرډ یا وای پر مثال ضرب دی راشي تقسیم دی راشي نو ګوره هماغه ساین چې کوم دغه دلته راځي د پرسنټ والا چې کوم ساین تاسو هغه اضافه کول غواړئ دلته راتلی شي همدارنګه فارنهایت او سلسیوس مختلف قسمه ساین څنګه دي هغه دلته موجود دي فرض مثال ته جذر غواړي په دې ځای کې نو سمپل راشه دلته څه وکړه جذر مربع غواړي چار کوم ټایپ د جذر ستاسو ریکوایرډ وي هغه څنګه ده دې ځای نه تاسو استعمالولی شئ د دې تر څنګ بل که چېرته موږ وګورو همدلته وګورئ فریکشن هم څنګه دي موږ سره موجود دي سکریپټ هم موږ سره څنګه دي موجود دي زه راځم په دې ځای کې ماله په کار ده فرض مثال نو نسبت او تناسب زما په کار ده نو څه راځم سمپل داسې کوم چې ایکویشن لازم او په ایکویشن کې دلته وګوري مختلف قسمه ټایپس اف ایکویشن څنګه دي موجود دي په دې شکل باندې دې شکل باندې زوم په دې شکل باندې سلیګل غواړم په اول ټیکس کې اوله خانه کې لیکم پر دې مثال لاس دویم خانه کې سلیګل غواړم نو وی لیکل غواړم نو تاسو ته وګورئ چې هغه د یو پر دوه چې کوم حساب ده یا لس پر نوی چې کوم حساب ده چې د نوی برخو نه لس برخه اخیستل شوی د دې معنی دا ده ډیر په ایزی میتھډ سره څنګه کولای شو موږ اخستلی شو همدارنګه چې کله بیا زه انزرټ ته راشم او په انزرټ کې دلته ایکویشن ته راسم تاسو وګورئ دلته موږ سره مختلف قسمه نور ایکویشن هم څنګه دي موجود دي دا وګورئ ایکس مساوي کې منفی بي مثبت منفی او زیر جذر بي مربع کوم فرمول نه چې په ریاضي کې استعمالي کې ساين او کوسين کې چرته تاسو په کار وی ریکوایرډ مو وي نو وګورئ دا ماغه د ساين او کوسين څنګه ده کومه لا فرمولا څنګه ده
مخسره په دې ځای کې راتللی شي همدارنګه که زه چیرته بیا ګوره انزرت مینیو لرا شم او په انزرت کې دلته نه ایکویشن لرا سم مور ایکویشن فرام افیس ډاٹ کام آنلاین که چیرته ستاسو په کار وي ایکویشن هغه هم څنګه ده دې ځای نه تاسو راوستلی شئ نیو ایکویشن مو په کار وي هغه هم دې ځای نه څنګه ده تاسو راوستلی شئ څومره اپریټر دي همدارنګه که چیرته تاسو دپاره میټرکس په کار وي میټرکس ډېر یو امپورټنټ ټاپک ده نو که چیرته تاسو میټرکس جوړول غواړئ هغه به ډېر ستونزمنه شي که چیرته په خپله جوړوئ سمپل دلته میټرکس ته راسئ هر نوع میټرکس چې ستاسو په کار وي هغه څنګه تاسو سمپل او اسانه طریقې سره همدلته نه جنریټ کوی شي بس سمپل راشه دلته ورته ویلیو ورکړه چې یو همدارنګه پر دې مثال د صفر لیکم بیا دې ځای کې پر دې مثال صفر لیکم دلته بیا صفر لیکم همدارنګه دې ځای کې سمپل ځان سره یو ټایپ کوم او دلته هم څنګه یو ټایپ کوم نو ګوري چې هر نوع میټرکس تاسو څنګه به ریکوایرډ وي هغه ډېر په ایزی میتھڈ سره دلته نه څنګه دا راوړلی شي دا د میټرکس د راوړلو طریقه وه اوس د دې تر څنګ که چېرته زه بیا انزرت ته راشم او په انزرت کې لاسټ ون کمانډ چې موږ سره موجود ده سمبل ده مختلف قسمه سمبولونه دلته موجود دي په سلهاو په زرهاو سمبولونه دلته موجود دي چې زه کله کلک وکړم یو څو سمبولونه ګورم ماته بیا ډیپارټ څنګه د ښکاره کیږي دا د کاپی رایټ والا ده فرض مثال تاسو غواړی که نه یو کتاب ولیکلی ده او هغې سره لیکي چې آل رایټس ریزروډ آل رایټ ریزروډ ټول حقوق څنګه دي د چاپ سره محفوظ دي بانا یا فرض مثال کاپی ور سره لیکي نو تاسو چې هغه څنګه ټیکسټ ریکوایرډ وي هغې تر څنګ څنګه ده دا هم تاسو سره هغه ساین نښه چې کوم ده هغه تاسو راوړلی شئ همدارنګه که زه چیرته بیا دلته راشم او سمپل دلته انزرت ته په انزرت کې سمبل ته راشم تاسو وګورئ دا خو یو اندازه سمپل سمبول څنګه دي موږ سره موجود دي سیګما والا ده همدارنګه که چیرته ګوره زه مور سمبول ته راشم دلته مختلف قسمه سمبولونه څنګه دي موږ سره موجود دي دا هغه یو اندازه سمبولونه دي چې په کټګري د نارمل ټیکس کې څنګه دي موږ سره موجود دي تاسو له واضح ښکاره کیږي که چیرته زه دا کټګري بدلومه دلته راځمه نو د دې هرې کټګوري ریلیټډ په سلهاو سلهاو څنګه دي هغه سمبولونه موږ سره موجود دي زه راځم پر مثال د سمپل ویب ډینګ څنګه ځان سره ټایپ کوم تاسو وګورئ دا مختلف قسمه سمبولونه څنګه دي موږ سره په دې ځای کې موجود دي زه فرض مثال راځمه دلته نه سمپل دا د ارن والا چې کوم ساین ده دا ځان سره انتخابوم لومړی به دلته کلیک وکړم چې کله کلیک وکړم له هغې نه وروسته به دا سمپل ځان سره زه انزرت کړم او که چیرته بیا انزرت کول غواړم نو دوباره کلیک وکړه نو دوه کرتې ما دا انزرت کړ او هغه ساین چې کوم ده دوه کرتې دې ځای کې راځي پر دې مثال د ماشومانو دپاره د سکول پیپر برابروي او هغلته پکې داسې عکسونه استفاده کوي او تر څنګ د هغې څه راشي هغه نیم هم راشي نو بیا د هغې دپاره دا بهترینه طریقه ده.